د زوریدلی قام بچو ته یو پیغام لرمه د زوریدلی قام بچو ته یو پیغام لرمه غوږ راته کېږده پښتنو ته یو پیغام لرمه د زوریدلی قام بچو ته یو پیغام لرمه غوږ راته کېږدئ پښتنو ته یو پیغام لرمه د سرو ګلونو نه ښایسته زما نیازبین ولسه د سرو ګلونو نه ښایسته زما نیازبین ولسه ماته د ټول جهانه ګران زما شیرین ولسه ستاسو بچو کړي خیمو کې زندگی ده ولې ستاسو بچو کړي خیمو کې زندگی ده ولې کړي په سختو مرحلو کې زندگی ده ولې لږ د هغو تپوس پوښتنه هم کول پکار دی لږ د هغو تپوس پوښتنه هم کول پکار دی لږ د هغو په دردېدلي خال ژړل پکار دی انسان هغه دی چې په ژوند د بل انسان پکار شي انسان هغه دی چې په ژوند د بل انسان پکار شي هغه به څه وي چې د ځان وي صرف د ځان پکار شي پښتنې خویندې دې ویرونه فریادونه کوي د یتیمانو کونډو رنډو ژوند دردونه کوي ته د غفلت په خوب ودی خپل عیشونه کوي ته په وړو وړو خبرو لا جنګونه کوي اغیار د هر ځای جنګوي لګیا دي اغیار د هر ځای جنګوي لګیا دي آباد وطن دی په سرو وینو لمبوي لګیا دي د مظلومانو یتیمانو په غم ویر نه کوي د مظلومانو یتیمانو په غم ویر نه کوي اخر پروا له خپل او د ضمیر نه کوي د مظلومانو یتیمانو په غم ویر نه کوي اخر پروا ولې د خپل او د ضمیر نه کوي څوک د بمونو د ماکو او بمبارو خاورې کړل څوک د ټوپک کړلو خاورې څوک چړو خاورې کړل څوک د لاپته په زندان کې پراته چپ ولې څوک د ټوټې په قبرستان کې پراته چپ ولې وطن تعالی کلی کورونه وران شول چپ ولې هم مسجدونه بازارونه وران شول چپ ولې د کار سړي او مشران پناه شول چپ ولې څومره قاریان او عالمان پناه شول چپ ولې وي د چا بچی د چا روړجان شهید شو چپ ولې د چا جانان او د چا ځان شهید شو چپ ولې حجرې خالی شوې کوڅې شاړې هدیرې ډکې شوې زموږ له مړو نه خوړونه او میرې ډکې شوې په هر یو کور هره کوڅه مو کربلا شو تیرا په هر یو کور هر کوڅه مو کربلا شو تیرا ستاسو په غرونو هم د اور ډکه هوا شو تیرا راځئ چې نور ځان د لمبو نه بچ کړو یو شو سره راځئ بچو له سوځېدو نه بچ کړو یو شو سره راځئ نفرت ورک کړو د مینې یو محل جوړ کړو د خپل کنډر کنډر وطن لکه د ګل جوړ کړو راځئ د ژوند نه د نفرت ټولې تیارې ختمې کړو راځئ د ژوند نه د نفرت ټولې تیارې ختمې کړو راځئ چې نورې دا د جهل جزیرې ختمې کړو د شر فساد ټولې قصې به پرېږدو خوښه مو ده د شیطانیت ده وظیفې به پرېږدو خوښه مو ده نوره به هر خوا مینه مینه رورولي راولو د وطن غیږ ته ښایستونه د سپرلي راولو چې پکې وکړو موږ د کونډو یتیمانو خاطر په هر قدم وکړو د خوارو غریبانو خاطر چې خپل راتلونکي پښتون نسل له تیارو وباسو چې نور د خپل ځانونه هم موږ د لانجو وباسو نور به د یو بل سپکاوی نه کوو دا به ښه وي نور به په ځان دغه زیاتې نه کوو دا به ښه وي زما د قوم او د وطن ځوانانو دا به ښه وي بیرته آباد به کړو چمن ځوانانو دا به ښه وي نور په اخلاص خپلو بچو ته قلمونه ورکړئ ټوپک ورک شه بستې او کتابونه ورکړئ
د دین جنډه پورته کړئ، پاڅېږئ، ایمان ښکلی کړئ، نور په وفا او په پښتو باندې جهان ښکلی کړئ. بس دی نور ویښ شئ، را بیدار شئ د پښتو په خاطر، جوړ د زخمي زړونو قرار شئ د پښتو په خاطر. کور به زمونږ د خوشحالو آباد شي خدای دې وکړي، کنډر به بیا د پښتنو آباد شي خدای دې وکړي. نوم او تاریخ به مو روښان شي، بیرته خدای دې وکړي، روح به خوشحال د خوشحال خان شي بیرته خدای دې وکړي. د نفرتونو نه نفرت وکړئ نور خدای دپاره، د نفرتونو نه نفرت وکړئ نور خدای دپاره. فکرمن وایي محبت وکړئ نور خدای دپاره، فکرمن وایي محبت وکړئ.